لکه آفت وده او آفت دوران کې هم خلکو خپل هغه بېحسي وښوله دنیا مدد په ځای لوټمار کولو. ستاسو نقصان شي 6.5 लाख. زما کپڑے دکان ہے 6 لاکھ روپے 7 लाख रुपये जाऊंगा. 15 लाख. 5 लाख सर जी. 4. 8 लाख. 8 लाख. 4 लाख. دا 42 دکانونه څو نقصان مشي اندازتاً کمزور دکاندار هم پکې 20 نه کم نه 80 لک پورې پکې وګ. یعنی په 17 لاکھ کې صرف ہیرا پاتې شو راته د 2000 هم ما ورکې جب نه مال هیرا لړه کوي راته وای پای بریګیډ والا ته رنګونه خلکو وکړل خو هغې چې کومه دي لږ لیټ راورسېدل ګنې دا نقصان به دومره نو شوی. دلته اور ولګېد تا نه موټر سایکل تختی دلته وي په دې کور باندې اور ولګېد د خلک د کور په سامانونو ورلل. نو زه دا وایم چې بې حیثیت یو قوم موږ چېرته ولاړو. بسم الله الرحمن الرحیم. دا لوګې به د دوکانګي نه خیږي خو رښتیا خبره ده چې دا لوخړه دا هغه دوکاندار دړه نه خیږي چا سره چې د دغه دوکان او د دغه سره رزق هغه وسیلې تړلي. دا تقریبا 200 دوکانو د ټولو سوځېدل. دا یو ملګری هم ولاړ دی. اولنې تپوس دا کوم چې سر کې مې 3 سرونه میاشتې مخکې یو پلازو سوځېده هغې ته اوس هم خپل خلک ناست دي هغې ته خپله معاوضه میلاو شو که نه. نو هغه څه پته لا نه لګېږي اوسه پورې هغه کسان هم لا اوسه پورې ناست اوسه پورې خو د هغو ته جوړېدو هغه هم نه دي میلاو شوی چې جوړېږي نه جوړېږي. موږ هم دې ته ناست دومره تاوانونه خو وشول د الله له طرفه موږ په دې باندې اوس هم څه شوي موږ ته د خدای له طرفه اوس بیرته هم دا غواړو چې بیرته یو څه طریقه موږ ته را جوړه شي چې بیرته دا ځایونه پرې را برابر کړو. څو دوکانو دا 42 دوکانونه څو نقصان مشي اندازتاً کمزوری دکاندار هم پکې 20 نه کم نه 80 لک پورې پکې وګ. زیاتره پکې تو کاروبار کې د کنه کابل سوات لاهور کوم امپورټډ بوټانو دلته نه کوي ډیډاس دا کسان براتله دي ځای نه هغه جوړې به دوی ته سپلای کېدی. سالاتي خلک وراله لاړل او د حکومتي مشران هم راغلل. امید شته چې څه میلاو شي. یاره خو کسان پارټیانې خو ډېرې لاړې راغې او پرون 11 پارټیانې لاړې راغې او اوس هم یو پارټي راغله. نو موږ ته به دا دوکانونه برابر کړي څه ناڅه پیسې دې راکړي چې موږ دا کار شروع کړو واپس. دا اور چې دا څه د وجې ولګي څه پته لګي؟ دا د بار پاټک نه لګېدلی دی. او جي د هغې نه بیا خور شو. د هغې نه بیا د ټرانسفارمر ته اور ولګي ټول نه بیا دوکانونو ته اور ولګي. ستا هم پکې څه دوکان و دلته؟ جی زما ور دی زما د ګوټ باندې چې کوم دی دغه زما دوکان دی او بار لکه دا اور چې څه ټایم کې ولګېدو نو خدای شته زه ورته بار داسې ووتم نو ما دې ته کې وکتل لکه دغه غرغنډې چې کوم دی شورو وې خو لکه پای بریګیډ والا ته رنګونه خلکو وکړل خو هغې چې کومه دي لږ لیټ راورسېدل ګنې دا نقصان به دومره نو شوی ځکه چې دلته یو کال نیم مخکې هم لګېدلی نو هغه هم هغه سیټ ته د پاټلو سره لګېدلی و دلته لکه دا کمبل ومبل وي د دې نه چې کوم دا اور نو هغه تېر کال یې پای بریګیډ والا زر رسېدلي هغه اور چې کوم دی قابو شو او دې ځل چې کوم دی لکه دا خو ډېر زیات اور لګېدلی و. دوکان کې څه پاتې شو؟ نه جي زما دوکان بس بالکل ایره شوی دی. نو مونږ خو نور دی کې څه دغه نشته دی خو لکه د مارکیټ کې مونږ سره داسې کسان شته دی چې د هغې بیخي د روزۍ درک نه لګي نو لکه ګورنمنټ ته مونږ دغه خواست کوو چې کم از کم لکه زمونږ د مارکیټ مونږ ته به حل کړي او دا چې کم غریبانان دي به د دې خلکو چې کومه دی لکه مونږ سره لږ اونده کې مرسته وکړي.
السعودیہ ڈبل ایکشن کیمیکل برانڈ پاور میجک واشنگ پاؤڈر. واشنگ پاؤڈر سے ہوں اب کپڑے زیادہ ملائم, رنگ کھلے کھلے اور بہترین سفیدی. السعودیہ ڈبل ایکشن واشنگ پاؤڈر کیمیکل برانڈ. مینیجنگ ڈائریکٹر منظور حسین, الحسین سوپ اینڈ کیمیکل انڈسٹری. Dr. Iramzeeb Dental and Skin Care Studio. Treatments available: chemical peeling, mesotherapy, skin glow, weight reduction, hair regrowth, hydrofacial, hair and face PRP, whitening injections. نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں. مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج. رابطہ نمبر 0333 333 8037. صاحب سو نقصان 6.5 लाख. زما کپڑے دکان ہے 6 لاکھ روپے نقصان. 7 लाख रुपये زمانہ مشکل. 15 लाख. 5 लाख है सर जी. 4. 8 लाख. 8 लाख. 4 लाख. 6 लाख. 6 लाख. 5 लाख. 8 लाख. 24 लाख. 17 लाख. ساسیش دکان سما کاسمیٹکس دکان ہے. اس ہم بکے پاتی اس سم نہ بس صرف ہیرا پاتے ہوا ملا کر اور ان پر 2 روپے میں وہ ٹاور کے ملا ہیرا لڑا کہہ رہا تھا صرف بس. یعنی 17 لاکھ کے صرف ہیرا پاتے شورا تھا 2 روپے ہم ماور کی جب نہ ملا ہیرا لڑا کہہ رہا تھا الٹا. ہاں جی اوس داخله خو راځي اوس بیا هم اور چې ناس تاسو راغلي سبت جی نو ان شاء الله کوشش کوي راغ مشرانو د سرر سے هم ډېر کوشش چې موږ ډېر مشران ډېر شکریا ادا کوو راغلي کنه نو خپل کوشش کوي غریبانو موږ د پاره بس الله رو کډیر د خلک شته اور دل چې کله دلته کې دا غوبل جوړ شو نی خلکو دا کمبل او دا سيزونه تختول او جی ډېر زیات نقصان از خلکو ولټه کړي موږ مرګ نه بچاو کوو ټوپه موټر سایکل مو تختول غریب نه وته ودرول بس بوله کې غنه موټر سایکل خبره ټیک تا او جی بالکل صحیح خبره ده. بالکل پکې ډېر شو لوټ مار پکې ډېر شو ډېر پکې غلم راغلیو او مختلف قسم خلک پکې راغلیو لکه آفت ودا او آفت دوران کې هم خلکو خپل هغه بیسیو خوله دنیا مدد پځې لوټمار کولو او ټیک ټاک خلکو جوړولو موبایلونه نیولیو د دې پکاره هیلپ کړي وي د سره کومک کړي وي د چانه ټسول خلکو مالونه تختول مالونه داسې او تختول لکه ته به خپل یو کولر ایک پکی کپڑے هر څه و تختول خلکو. تاسو وینئ چې هلکه داسې کوئ نو والته کې مونږ خو دې سره په مدد کیو د مالت او مونږ زه رهایشیم د دې رهایشیم د اور دومره تیز شو چې رستو کورونه وهل نو مونږ خو فایر بریګیډ والا سره په منډو چې یاره د اوبه دې سیډ نه راوله دې سیډ نه راولو هغه خلکو پکې خپل اغلاګانې چل کم خلکو چې راغلل چې یاره په دې دونه سخت آفت بس سر انګا بنګا خلکو سا اسمارانو پکې سپکې پوډریانو سپکې کباړیانو مختلف کیټګریز والا خلکو پکې اډیشنل اسسټنټ کمشنر اصغر صاحب ناست دی او دا چې کوم مرګونو نقصانات شوي د هغې د ازالۍ دپاره د هغې غلیک په لیکلو کې راولي د هغې د وینا تر مخه چې دا خو به وفاق نه دا هر څه ځي چې باید د دې دونه زیان شوی دی چې دا پوره کړی شي سره دس کم ملګري چې د چا چې تاوانونه شوي دي هغې دلته کې راجمع دي لګیا دي خپل تاوانونه لیکي او جی زمونږ دکانونه سوځېدلي دي لاندې دغه کې څومره نقصان دی شوی دی زمونږ تقریبا 60 लाख रुपये نقصان شوی دی. زما جی 36 लाख روپۍ نقصان یو شوی دی 1.5 लाख مې پکې نغدې خستې وي هغه نغدې مې سولر لې خستې وي بس الله واخیسته 1.5 लाख روپۍ پکې نغدې ملاړې بس سپاتې شو یو شی صرف یې راپاتې ده جی او سکندونو خبره وه سر جي یو سکند کې راورسېدو مونږ خو ډاډه مونږ ویل هغه طرف ته اور دی هغه اور په داسې راغو چې په سترګو رب کې اور راغو ته اړو اور واخیستو او دومره همت مې بیللو چې هلکه دا نغدې خو راواله او هغه نغدې پکې لاړ هغه د 2 اخترونو هغه اړي موړي وه چې سب بچت را بچت هم راوستې وه په خدای کې نو که 15 سکندو کې هر څه لاړه. دا رسو دکان وزویا جی دا گارمنٹس دکان دی. گارمنټس جی بس ټول ختم شو ټول ختم هیڅ هم پکې نه دي پاتې جی. د څونه نقصان شو جی دا 35 लाख रुपये. څومره؟ 35 लाख. 35 لاک جی دا تا سره خوا کې دا مارکیټ دغه هم لاړ ټول لاړو جی زمام اخو فرند زمام دکان دی زمام لاړو والد صاحب دکان دی دا د والد صاحب د هغه مخکې زما دی دې کې 1.5 लाख نغد پرته وي. پلار دوس خبره کوله کنه چې هغه پلار دوس خبره کو چې ونیم هغه نقد مې اوس نغد مسوځي دی او جی دلته چې کله وی دا حالات رال خلکو پکې راغلاګانې ما غانې هم کولې دا خبره ټیک ته کنه بالکل ډېر زیات اغلاګانې وشي. موټر سایکل هم پټ شو جی هر څه سایکل پټ کو په دکانونو څه دې ته موټر سایکل پټ کو
تاونه خلکو پټ کو کولري ولا چې یوړي کولري دا کم خلکو دا چې کم رال مطلب چې تاسو ملا تړي کړي وا چې تاسو چې کوم ولر دې کې مونږ نیم کسان نه پیژنو چې دا سوق دي اسمران په باقي کې به موږ څه پیژندلې او غوبل دی بچی چا څه ولا کوم نیم کسان بسوړو نه کم دې نه راغلي سوق دي بچی دا سه الله دې پارچا الله پاک نه راولي اوس پته دا ګیله د چانه کې چې ستا دکانو سو ته به چې مال به یو کس رامنډ کی دیوا په دې اور بو اچي سه بغستا غلی ته غلی د پیسو نه د اخلاص کی او په پښتنو کې او بل ځکه نه خفه پدې شمه چې یو آفت شي مصیبت شي سړی امتحان کې شي او پتا سو کې بسوګدا سی وی چې ورچا غلی ته د چا مال تغلوي دلته اور لګي بل سړی کمبل تختی دلته اور لګي تانه موټر سایکل تختی دلته وی په کور باندې اور لګي د خلک د کور په سامانونو ورلل نو زه دا وایم چې به حیثیت یو قوم مونږ چته ولاړو خدای په چا سخت نه راولي پما اور بل شو زه په دې تمم چې زما رو به ما رامنډ کې نه چا پرچل ټول رونه ما تغلو شو نو ګیله د چانه نو د عذاب بس نه دي سیبا خپل گریوان تبګور د عذاب بس نه راځي عمل گارډن سټي جی ټي روډ پیښور ایر یونیورسيټي ازاخیل ډرایپورټ سره نږدې د خیبر پښتونخوا حکومت نه منظور شوه د نوي دور ټول سہولتونه په یو ځای جمعات سکول هسپتال کمیونټي سنټر پلی ایریا فیملی پارک جدید سکیورټي سیستم د معلوماتو لپاره رابطه وکړئ کنیکټ مارکیټینګ پرایویټ لیمیټډ موبایل نمبر 0334886003 د خپل کور شروعات صرف د 1500 روپو نو دا ترلره لري پر چا سپراتی اداره چا مهنت دا چا مشقت دا چا ډیر استړي دي قدرمنو دا ښکاری اسیرا خدا را چا جون د تیرولو متاوا دا یو کورم سوزیدل دی غالبا چې د خاوندان ولې څنګه تاسو خیسیت دا کورس تاسو دا د ما مرګري د ما دا کور ستا دا کور دی دا دوه کمرې سوځېدلې دي څنګه روکي خیر دی تاسو دا کورم پکې وسوځیدل ټول خادل تاسو کور وسوځیدل دلته درې کورونو لاندې بره او دریم یو شان وسوځیدل یو شان دلته لاندې لږ نقصان شو بره فل ډیمیج دی دا وګورئ بیک سایډ ټول کریک شو نو دا تقریبا تاسو خپل ذاتی کور دی دا زموږ خپل ذاتی 100 کروڑ روپو کور دی دا 2.5-3 کروڑ روپو کور دی کینټونمنټ بورډ ایریا ته نو دا خو چې سړی غورځي او بیا جوړي نو دا خو ناممکن دا تاسو رستو کوي ډیمیج دی ټول طارق صاحب دا واخله یا مرګري دا خبر چې ټول ډیمیج دی ډېر لوی نقصان دی صاحبه ډېر لوی نقصان دی څه کار روزګار کې زه د ټیکټینګ کار کوم دې کې خو سم پاتې نشو د کې سم نه دی پاتې دا ټول هر څه د خپل مدد آپ ته هد باندې ما دا د کړکۍ نه پایپ رو باسلې دی او موږ ورته خپل غشبیو تقریبا 6 غنټو کې دا خور موږ غکړې د دې د لاس او بو د پریشر د راسه دا فایبریګیډ ول نشو را رسیدي نه دلته نشو هغه الته لګیو ولې دا ټول هر څه سوځېدلیو بس الله در باندې اسانه کړه امين ګورنمنت ته زموږ خصوصي گزارش چې د خلکو سره ضرور درېږي د کمرې حالات او تخکاری پاک پروردگار دا سخت پچا هم نه راولي او زه خو بیا په دې باندې ډېر زیات خفه شم قدرمنو کتونکو چې کله هم داسې قسمه سانحات راشي کنه نو دا په ارسه به د خپل سری غوري دا ستا کور دی چې کړکې ټول کمره مکمل سوځېدلې دي د کې اي سي مو فرنیچر مو بارم ملاندم ټول سوځېدلې کمپلیټ سوځېدلې سوځېدلې د کې اوسه کرک بیک نه راغلی که صرف دا شاته نه دیوالونه کرک شوی دا وره دا د خپل کور دی دا د ما خپل ذاتی کور دی څونه نقصان شو نقصان څه د څه اندازه نه لګولې خو کم سے کم 25-30 لک روپے نقصان شوی او دا چې دیوالونه جوړو دا خو بیا نور ډېر نقصان دی او کار روزګار بس خپل باډي میکر کار کوم اصل دا ځای جوړول نو چې کینټ ایریا دا کنه یو خخته لګاو کنه نو کینټ والا په سر ناشتي یو وی رشوت را کوي دا دا ځای جوړولم ګرانه ده چې مونږه مهنت هغه سوې نو هغه دا لیزو کې د فلان کې خپل جیدات کې لیزونو کې دا او کې سکیورټي مونږ له یو روپیم نشته ده سوس